السلام علیکم اگرانو ولیدن کوچینګ تاسو کولی شئ د فیسبوک په پیج باندې د فالو بٹن ولګوي چې تاسو سرکاري زما په پیج باندې د فالو بٹن راځي کوچری تاسو په پیج باندې دغه د فالو بٹن نه راځي تاسو په دغه اټکول غوړینو چې بالکل پړی راځنه سره تاسو په دغه د فالو بٹن په خپل پیج باندې اټکولی شئ زدا سرخه من ویډیو کافی تګړه کوشش کوم چې ویډیو طرفه یو ګوري سو لیټس بیگن نو نس کرو تاسو په لور راشي فیسبوک ته په خپل موبایل کې به تاسو فیسبوک اپلیکیشن کولاو کلیک کړئ تاسو راغلی فیسبوک ته دا غینه بعد کې به تاسو لاړ شي خپل پیج ته یا به تاسو خپل پیج کولاو کړئ په کوم پیج باندې تاسو د پالو بٹن اډ کول غواړئ ټیک شولا کله تاسو پیج کولاو کوئ به تاسو پیج نه لګلاندې چې ګوري د غلط راځي اډیټ تاسو په سیمپل پر اډیټ باندې دا سی کلیک واخلئ کله تاسو پر اډیټ باندې کلیک واخی سلو تاسو به دا رقم یو شکل ملاو شي ټیک شولا دا غینه بعد کې به تاسو لګلاندې ګوري د تاسو ښکاری د دریم نمبر اپشن دی پیج انفو پر دې به کلیک واخلئ کله تاسو پر باندې کلیک واخی سلو تاسو به دا رقم یو شکل ملاو شي دا غینه بعد کې به تاسو فارم سره لګلاندې راشي کله تاسو لاندې راغلی نو پر دې ځای به تاسو ښکاری تلې کړې دی اکشن بٹن ٹھیک شولا او به دا غینه لاندې لیکړې کرنٹ بٹن تاسو وړو کې شاند بوکس کاری سیمپل پرې برا سی کلیک واخلی کله تاسو پرې باندې کلیک واخی سلو تاسو به دا رقم یو شکل ملاو شي بیا چې کله تاسو لاندې ګورل ته لیکړې مور اپشن او دلته بیا لیکړې چوز ا ډیفرنٹ بٹن تاسو په سیمپل په دغه باندې چوز ا ډیفرنٹ بٹن پر دې با کلیک واخلی تاسو بیا دا رقم ډیر زیاتې بٹنې ملاو شي دا غینه بعد کې بیا تاسو لاندې راشي په اخیره کې تاسو لیکړې فالو تاسو په کاری سیمپل په فالو با کلیک واخلی او بل تاسو ښکاری بل کوئنت کې کریټ پرې کریټ برا سی کلیک واخلی کله تاسو پرې کریټ انتظار به تکړی تاسو په فیسبوک په پیج باندې به د فالو بٹن اډ شي نو ګوره زو خپل پیج ته زم زما په پیج باندې به د فالو بٹن راغلی وي تاسو وقاری نو تاسو په دې طریقې سره د فالو بٹن په خپل پیج باندې اډ کولای شئ د لپاره ډیرو ملګرو وختونه کوم چې موږ زموږ ویډیو لایک کړئ زموږ ویډیو د خپل ملګرو سره شیر کوئ زموږ پیج فالو کړئ وسره کوم اجازه تخدی پامان.